اوس خو را روان ان شاء الله العزیز لس کاله په دغه خاوره باندې د جمعیت علما اقتدار را روان دی که خیري نو ستاسو دا تکلیف به نور سیوا کیږي کو بلډ پریشر مریضان نه یې نو جوړ بشئ کو د شوګر مریضان نه یې نو جوړ بشئ کو د زړه مریضان نه یې نو هارت اٹیک به درته کیږي ولې ځان بیماروئ خامخا نو ستاسو دپاره علاج هم دقه دی زما محترم ورونو مونږ الحمدلله بیلوس خدمت کوو د خپل قام د خپل اولس او دې ځوانانو ته یو اخري پیغام ورکوم ځوانانو ورونو د بونیر ځوانانو د بونیر ځوان اولسه ډېر ظلم در سره شوی دی په تېر څلور نیم کاله کې 115 کسان د بهر ضلعو په دې ضلع کې د هغې برتیانې شوي دي ولې زما په ضلع کې د کم پوټنشل کمی دی زما د ځوان مستقبل به دایي چې دی لسم دولسم پاس کی نو پلار به ورله پاسپورټ جوړوي ناجوړه سپینګیرې او بوډا پلار به په کټ پرېږدي او دی به مسافرۍ لځي چې تا د ده پوسټ د بار د ضلعې په سړي باندې ډک کو نو ولې د بار د ضلعې د سړي دپاره خپله ضلع نه وه دا د بونیر د 114 ځوانانو تلفي نه ده دا د بونیر د 114 د هغې خاندانونو په رزق باندې ډاکنه ده لیسټونه مې ورله راوباسلي دي او چې کله مې پې مټ بر شو ورته به وایم چې پیریانو ماماګانو تاسو خپلې کډې واخلې موږ له خپلې کډې راکئ سیده ځئ خپلو ضلعو ته بونیر دا د بونیر د ځوانانو حق دی زما په ضلع کې به زما د بونیر ځوان دلته د دغې عوامو خدمت کوي او د حکومت نه به په دې باندې تنخواه اخلي څومره د شرم خبره ده اوس د پولیسو په محکمه کې اشتهار وشو ما چې تپوس وکړو وی مفتي صاحب صرف 3 سیټونه دي او 3 واړه پکې د اقلیتو دي پرون راته یو چا ټلیفون کړو نو ما ویل لکه 3 واړه د اقلیتو سیټونه دي د غیر مسلمو اوس کو د پولیسو د سیټ دپاره اسلام پرېږدي نو بیا پکې کېدی شي خو دا ولې دا ځکه چې تیر وخت کې زما او ستا ممبرانو نمایندګانو د بونیر د ځوانانو دپاره سیټونه نه دي سینکشن کړي الحمدلله مو خپل یو وس شروع کړی دی 242 سیټونه د پولیسو او 250 سیټونه دا په لیویز کې د هغې دپاره مو فایلې رسولي دي اذان کې